السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه ستاسو ورور ستاسو ملګری کامران خان کامی یم. امید لرم چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله یې. چېرته خو مې خوشحال آباد او کامیاب اوسئ. مینوالو، ما مسافرو دپاره خپل یو څو شعرونه زه ټولو مسافرو ته ډالۍ کوم. امید لرم چې ټولو مسافرو وروڼو خوښ شي. یو څو شعرونه چې په نیمه شپه چې اوده کېږي، سحر وختي چې بیا پاسېږي، بل ستوماني یې نه ختمېږي. زړګی مې ځکه پې خوږېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي. د جدایۍ په زړه ګزار وخوړو، یو خوا غمونو د روزګار وخوړو، بل خوا یادونو د مور پلار وخوړو. سحر ماښام چې خپل بچي ورته یادېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي. ځان پې زرې کړي او پیسې تې ګوره بل ونیسي، ظالم کپیل تې په یو ځل ونیسي، د لس په ځای تې مړه شل ونیسي. ځان پې زرې کړي او پیسې تې ګوره بل ونیسي، ظالم کپیل تې په یو ځل ونیسي، د لس په ځای تې مړه شل ونیسي. پردي وطن کې چې دا سختې پې تېرېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي. دې غریبۍ ورله ګرېوان نیولی، ځکه راتلی نشي تاوان نیولی، پردو قرضونو ته یې ځان نیولی. دې غریبۍ ورله ګرېوان نیولی، ځکه راتلی نشي تاوان نیولی، پردو قرضونو ته یې ځان نیولی. ژوندون د چا په بل وطن باندې خوښېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي. ته خو په کلي یې د کوره لا وتلی نه یې، پاکو جامو کې یې خیرن لا ګرځېدلی نه یې، غم دې په زړه نشته غمونو لا وښلی نه یې. ته خو په کلي یې د کوره لا وتلی نه یې، پاکو جامو کې یې خیرن لا ګرځېدلی نه یې، غم دې په زړه نشته غمونو لا وښلی نه یې. زه ترې خبر یم په کوم خال کې چې اوسېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي. ځواني یې تېره کړه بهر د وطن، ګوره رانغلی مسافر د وطن، پسې ارمان کړي مازدیګر د وطن. ځواني یې تېره کړه بهر د وطن، ګوره رانغلی مسافر د وطن، پسې ارمان کړي مازدیګر د وطن. بس کامی خانه پټ د ځان سره جړېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي، زړګی مې ځکه پې خوږېږي. ډېره مننه او خوشحاله اوسئ ملګرو. دا مې ځکه مسافرو ته ډالۍ کو. یو ملګري راته ویل چې ته مسافر نه یم، خو بیا مسافرو پسې ډېر شعرونه لیکي او زړه دې پرې خفه کېږي، نو ما هغه ته خاص کر دا وویل کیدای شي ویډیو ګوري او ما ته د مسافرو درد احساس کم ارمان کم خواهش چې هغه ټول ما ته معلوم دي. زه ځکه د مسافرو شاعري لږه ډېره لیکم او مسافر ټول یې خوښوم، هغه به تاسو ټول ته پته لګي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ، ګل ګل اوسئ. الله پامان.